د کار پورچ دی 13 فټ 13 فټ اوږد دی او 1.5 فټ پلن دی. ہاں جی 13 فٹ دی. باقی جنرل باتھ روم دی دیکھ کار پاتے دی. باقی سیڑھی تو لگو گریلس وغیرہ ہو شیبل شی جی. باقی اسٹور دے ہو باقی بل اسٹور دے نہ کچن د 11 نو دا بل کمره ده. او جی او اٹیچ باتھ روم برخی جو راځي بلا پالش ورکی دا موتے خیری رگ لائیے شوی دا پالش موتے مور کو زکا چی بیا کار کمپلیٹ کو گل نائنہ پس پہ بیادا ورکو دا شپا پوٹا چار دے واری شوی دا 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 کبا گریلو نلکو دا مخامخ نین لاندے با عوام لگی او سامان مامان رکھے چی سبل سا نخب آسان برا خی جی پہلے کہ دس دے دو لگ روپو کر لا فلش تھا.